د افغانستان لپاره د امریکا سفارت د افغان خبریالانو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او زیاته کړې ده چې خبریالان له مخ پر زیاتېدونکو ګواښونو، ځورولو او ناوړه فزیکي چلند سره مخ دي. په همدې حال کې د افغانستان د ازادو ژورنالیستانو ټولنې رئیس وایي ګواښونه، تاوتریخوالی او اطلاعاتو ته نه لاسرسی هغه موارد دي چې یو شمېر خبریالان ورسره مخ دي. بل لور ته اسلامي امارت بیا د امریکا د سفارت څرګندونې ردوي او زیاتوي چې هیڅ خبریال سره تاوتریخوالی نه دی شوی. د افغانستان لپاره د امریکا سفارت چې په قطر کې شتون لري د ډیموکراسۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت د افغان خبریالانو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او په ټویټر پاڼه یې لیکلي چې افغان خبریالان د مخ پر زیاتېدونکو ګواښونو او ناوړه فزیکي چلند سره مخ دي. همداراز د افغانستان د ازادو ژورنالیستانو ټولنې رئیس وایي په تیر کال کې له 130 ډیرو مواردو کې خبریالانو سره د تاوتریخوالي پیښې ثبت شوي او ډیری رسنۍ د بد اقتصادي وضعیت له امله تړل شوي. ما بیش از 130 مورد بازداشت های موقت و لتوکو و انواع مختلف مشکلات در برابر خبرنگارا را ثبت کردیم. مشکلات اقتصادی شدیدتر ای جامعه رسانه را آسیب رسانده. زمان گفتن داده چی رسانه او تا که امکانات پا لحظ که نور کول کی یا املاتر نکیگی حد یقل پا دغسی مواردی که باید رسانه خپل کار تا پری خودل شوی. بل لور ته د اسلامي امارت بیان د امریکا سفارت څرګندونو ته په غبرګون کې زیاته کړې چې دا خبرې له حقیقت څخه لرې دي او د رسنیو قانون د نهایي کېدو په حال کې دی. خبره موږ نه تاییدوو، دا خو د واقعیتونو خلاف ده. په افغانستان کې لسګونه رسنۍ دا اوس فعالې دي. په تېر یو کال کې د هیڅ یو خبرنګار سره داسې وضعیت نه ده چې خدای مکړه چې چا د مرګ ژوبلې سبب سي، او البته رسنۍ په خپل چوکاټ کې آزادې دي. قانون د رسنیو چې دغه هم نهایی که دو پا حال که امریکا سفارت داسې مهال د افغان خبریالانو پر وضعیت اندېښنه ښودلې چې د بېپولې خبریالانو په تازه راپور کې ویلي په تېر یوه کال کې افغانستان کې 30 سلنه رسنۍ تړل شوي او 80 سلنه ښځینه خبریالان او د رسنیو کارکوونکي بېکاره شوي. درنو لیدونکو، په همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره د لیکوال او آزاد ژورنالیست ښاغلی شرف الدین ستانکزی صاحب دی. ښاغلی ستانکزی صاحب، ستړي مشئ کورمدان چې بلنه مو منلی او خپرونه کې مو ګډون کړی دی. ستانکزی صاحب، د امریکا سفارت په افغانستان کې د افغان خبریالانو د وضعیت په تړاو باندې اندېښنه څرګنده کړې. په اوسنیو شرایطو کې کله چې اسلامي امارت په افغانستان باندې واکمن شوی، تاسو د تیر یو کال په مزل کې د خبریالانو د کار مزل څنګه ارزوئ؟ سلام علیکم تا ته او د تاسې د مشهور تلویزیون ټولو لیدونکو او کتونکو ته. وعلیکم السلام. د خبریالانو وضعیت لکه څنګه چې د امریکا سفارت یا نورو د خبریالانو د ملاتړ نهادونو نگرانی او اندیښنه ورته ښودلې، په مراتب په افغانستان کې تر دې نه هم وخیم ده. یوازې د رسنۍ نړیواله نهادونه هغه خبرونه خپروي چې دوی ته په رسمي بڼه باندې رسېدلي وي، مګم د افغان ژورنالیستانو مشکلات، ستونزې او دردونه چې 10% یې نه نشر کېږي، یعنی 90% لنشر نه پاتې دي، هغه نه د امریکا سفارت ته رسېدلي دي او نه هم نړیوالو نهادونو ته رسېدلي دي. ځکه د ژورنالیستانو ټولې کوکې او ژړاوې چې په دې تېر یوه کال کې یې وکړې نورې تکراري سولې، او ژورنالیستانو هم په افغانستان کې چې زه تماس ورسره لرمه له دغه وضعیت سره یې عادت وکړ، یا یې هم خدای تعالی ته صبر وکړ، ځکه هیڅ نهاد هم د ژورنالیستانو موجوده ستونزې وانه اوریدلې. د ژورنالیستانو یوازې دا ستونزه نه ده چې وهل کېږي، ډبول کېږي، یا هم په مرموز ډول ووژل سول، او یا هم په زندانونو کې نه، بلکې په تاکاونو کې واچول سي، ځکه زندان مونږ هغه چیشته وایو چې هغه په قانوني بڼه باندې ونیول سي. ژورنالیستان چې تر تروسه پورې نیولي دي یوازې تښتول سوي دي، وهل سوي، ډارول سوي دي، په غیر قانوني ډول باندې نه دي، کوم رسمي نهاد نه، بلکې یو وسلوال ورغلی دی، ژورنالیستان یې ډبولي، وهلي دي او تهدید کړي دي. بلکې تاسې په راپور کې ویلي چې د ژورنال د افغانستان 40% رسنۍ بندې دي. زه په دې باور نه یم، ځکه د افغانستان ټولې رسنۍ لکه څنګه چې د رسنیو قانون ده او د ژورنالیستانو ازادي ده، هغه ازادي ترې اخیستل سوې ده، له ما نیولې بیا تر تا پورې، او تاسې د تلویزیون
ټول لیدون ټول ویندویان د هر رسنۍ خود سانسوري کوي. دغه خود سانسوري د ژورنالیستانو دغه یو خودکشي ده چې موږ یادولی سو چې دا هم د ژورنالیستانو مجبوریت ده. مهرباني. بله ستانکزای صاحب، د ملګرو ملتونو عمومي منشي هم په افغانستان کې د رسنیو په وضعیت باندې اندېښنه ښودلې. هغه ویلي چې د رسنیو سانسور یوه لویه ننګونه ده په یوه دیموکراتیکه ټولنه کې. ستاسو په نظر باندې که دغه سانسور واقعا دوام ومومي، لکه څنګه چې تاسو مرته اشاره درلوده چې حتی خبریالان په فردي ډول باندې په خود سانسورۍ باندې لاس پورې کوي، فکر کوئ چې د خبریالۍ کار به دوامدار شي یا هم افغانستان کې به واقعا هغه واقعیتونه چې پیښیږي راوسپړل شي؟ اصلا نه دي سپړل شوي تر تروسه پورې چې ژورنالیستان په افغانستان کې یا رسنۍ کوم خبرونه خبروي هغه فرمایشي خبرونه دي. هغه هغه خبرونه دي چې چارواکي ورته فرمایش ورکوي یا هم د چارواکو د خوشحالۍ سبب ګرځي. هغه چې د ټولنې واقعیت د هیڅ ژورنالیست او هیڅ خبریال چې زه په سل په سلو کې وایم هغه نه دي نشر شوي. مثلا په افغانستان کې د ښځو حقوق، د لږکیو حقوق، ډله ییزه وژنې، دا هغه څه دي چې د نړۍ یا د افغانستان د خلکو حق ده چې له دې خبر شي. مګر هیڅ ژورنالیست د دې جرأت نه کوي چې هغه خبر نشر کړي، یوازې هغه خبرونه. ستانکزای صاحب، ستاسو په نظر باندې ولې ژورنالیست په دې برخه کې دا جرأت نه کوي؟ دا جرأت ولې ترې اخیستل شوی؟ ژورنالیست به څنګه جرأت وکړي چې د ژورنالیست له چا نه حمایت نه وي؟ د ژورنالیست لپاره د خبر د جوړولو قانون په افغانستان کې موجود نه وي او هر څوک د ده مخ ته څاپېړه ورکړي. نو زه د یوه خبریال په صفت باندې هغه څه چې وینم هغه نه نشر کومه، او تاسو چې دا اوس ماته مخاطب یاستئ کوم سوال چې د تاسې په ذهن کې ګرځي هغه له خپل مرکچي نه پوښتلی نسئ چې دا اوس زه یمه. نو دغه ته خود سانسوري وایو. خود سانسوري تر هغه نه بدتره ده چې موږ د سانسور ورته وایو، ځکه سانسور له بل چا نه اعمال کیږي او خود سانسوري له خپله کیږي. نور ژورنالیستان د ناامیدۍ وروستۍ کچې ته رسېږي. ستانکزای صاحب، ستاسو په نظر باندې دغه خود سانسوري د ژورنالیزم یا د خبریالۍ د کار تدریجي مرګ نه دی؟ تیار ما درته ویلي چې دا اوس د ژورنالیستانو دغه د خودکشۍ په رقم ده چې دوی خپل مسلک ووژه. په دنیا کې د هر مسلک کارکوونکي د ډوډۍ لپاره کار کوي، د مثلا د بقا لپاره کار کوي. یوازې ژورنالیستان دي چې په ټوله نړۍ کې هغه د خپل نوم و نشان او د خلکو لپاره کار کوي. دوی ډېر کم ځله ژورنالیستان معاش په نظر کې نیسي، د دوی د مسلک لپاره کار کوي. خو په افغانستان کې اوس یو تعداد ژورنالیستان سي ډېرې کمه برخه پاتې ده. دوی هغه مجبوریت په اساس باندې کار کوي چې خپل اولادونه یې ډوډۍ غواړي، یعنی په کم معاش لپاره کار کوي، چې دا په خپله د ژورنالیزم د اصولو خلاف ده. ما مخکې یاده کړه چې هیڅ ژورنالیست په ټوله نړۍ کې ډېر کم ژورنالیستان دي چې هغه معاش په نظر کې ونیسي. بله ستونزه چې ژورنالیستانو امیدواري ورته ودرلودله هغه دا وه چې په تېر یوه کال کې د امارت اسلامي واکمنو په سر کې ذبیح الله مجاهد چې تر ما او تا او تر ټولو ژورنالیستانو دی د ژورنالیستانو په اصولو باندې پوهیږي، د ژورنالیزم په اصولو باندې پوهیږي، او ژمنه یې رسنیو سره کوله چې د نړیوال قانون چې هغه په افغانستان کې ده یا هم د افغانستان د خوا چې کوم قانون د رسنیو لپاره جوړ شوی و دا به پلی کیږي. هغه کمیسیون د سمې شکایت د ژورنالیستانو چې جوړ شوی و چې په خپله د جمهوریت په اساس دا ژورنالیستانو نه مانه، بلکې اوس ژورنالیستان هغه مجبوریت ته رسېدلي چې په خپله وایي کوم قانون چې په هغه وخت کې جوړ شوی و دا د پلی کړي. او امارت یې په وار وار ژمنه وکړه، مګر دغه ژمنه نن په سبا باندې شاته غورځېږي او د یوه کال په اوږدو کې نه قانون د رسنیو پلی سه او نه هم هغه کمیسیون چې جوړ شوی و هغه ته دوام ورکړل سه. ښاغلی ستانکزای صاحب، ستاسو د خبرو په دوام باندې کوم موارد چې تاسو یاد کړل د خبریالانو پر وړاندې ننګونې او دغه راز د خبریالۍ د کار پر وړاندې کومې ننګونې چې شته
چې تر ټولو مهمه کې دی شو اطلاعاتو ته د لاسرسي مسله وي چې اوس وخت کې خبریالان ورسره لاس او ګریوان دي. د اسلامي امارت ویان د ښاغلی ذبیح الله مجاهد بیا دا ادعاوې ردوي، د امریکا سفارت او نورو د خبریالانو د ملاتړو بنسټونو اندېښنې ردوي. دی وایي چې تر اوسه پورې په افغانستان کې داسې مورد د اسلامي امارت له واکمنېدو راهیسې نه دی پېښ شوی چې هغې کې د خبریالانو ته مرګ ژوبله واوړي. نو فکر کوئ چې د مرګ ژوبلې تر حده پورې تاوتریخوالی ورته ویلی شو که نه؟ له مرګ ژوبلې راکته د کار پر وړاندې خنډونه هم د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی یا هم ځورول یا هم نور مسایل کیدای شي د خبریال کار له ستونزو سره مخ کړي. که یو له د افغانستان د خبریالانو نه د یو تعداد خبریالانو نه زه ځان حساب کړم، له ذبیح الله مجاهد سره د تیر دور چې شل کلن دور ورته ووایي یو له ملګرو زه وومه چې له ده سره ډېر ښه په طبیعت خبر ومه، او دائما به د ذبیح الله مجاهد یوه نیوکه د تیر جمهوریت باندې دا وه چې د کوم عملیات به دوی وکړله او موږ به زر هغه نسوی بلانسولی له جمهوریته، نو د ذبیح الله مجاهد او د قاري یوسف او د نورو ویندویانو دا نیوکه به وس په جمهوریت باندې چې ولې دغه واقعه سوې ده، ګوري چې د جمهوریت له خوا سانسور ده. خو برخلاف کله چې امارت قدرت ته رسېدلی ده، هماغه ذبیح الله مجاهد چې اوس د مطبوعاتو مشري کوي په خپله هغه خبرونه چې باید ژورنالیستانو ته دور کړي وی، او دا یو فعال شخص و په تېره شل کلنه دوره کې، نن د ذبیح الله مجاهد له خوا نه هماغه سانسوریږي چې دا چې وایي چې ژورنالیزم یا ژورنالیستان ازاد دي په افغانستان کې، دا په خپله هماغه خپله خبره ردوي چې تېر ځله به د ژورنالیستانو سره په خصوصي مجلس کې یا په رسمي مجلس کې کولی د تلیفون په کرکه باندې. نو نن د ژورنالیستانو وضعیت په افغانستان کې دې کچې ته رسېدلی ده چې هر څوک د ژورنالیستانو په خلاف، که موږ تېر جمهوریت خلک وګورو یا هم دننه په افغانستان کې بی اعتمادي په ژورنالیستانو باندې به حده ده، ځکه یو تبلیغ د ژورنالیستانو په وړاندې روان ده. تاسې به په دا تېرو کې لیدلي چې د بی بی سي یو ژورنالیست یا یو نطاق په د میټرو سټیشن کې درول کېږي او دته دروغزن ویل کېږي، نو یا یو بل ژورنالیست، ځکه ژورنالیست حقائق نسی راپورته کولی او د خلکو دا توقع ده چې کوم څه چې په افغانستان کې تیریږي یا د طالبانو په وړاندې په نړیواله کچه تیریږي باید نشر سي، چې ژورنالیست نه هم خارجان چې په افغانستان کې ښکیل دي او نه هم طالبان چې اوس د حکومت واګه یې په لاس کې د ژورنالیستانو ته خبر په وخت ورکوي چې دا د ژورنالیست او د ژورنالیستانو د نوم لپاره یوه ډېره غټه صدمه ده. بله ښاغلی ستانکزی صاحب، لکه څنګه چې تاسو یاده کړه د خبریالۍ کار ته په پام باندې هم دغه ډول ننګونو ته په پام باندې د ټولنې توقع ته په پام، یو خبریال یا څنګه کولی شي هغه خپل ژورنالیستیکي فعالیت په هغه ډول باندې چې لازمه ده په دغسې شرایطو کې مخته یوسي؟ ګورم ګو تاسې په ابتدایي درسونو د ژورنالیزم کې څیویلي هغه دا ده چې د تاسې شخصي امنیت تر خبر نه ډېره مهمه ده. یعنی یو بل عبارت باندې دا چې موږ تاسې ته په درس کې ویل سوي وه چې تاسې خبر جوړ کړئ خبر، خو خبرساز مه کېږئ، چې یعنی په خپله د تاسې واقعه د تاسې مرګ د تاسې وهلو ټکول یعنې د ژورنالیستانو د نورو لپاره خبر سي. نو دغه مقدسه وظیفه ده، خو تر دې حده هم نه چې ژورنالیست باید پی ووژل سي. د ځان ساتنه یوه ایماني وجیبه ده، مګم د افغان ژورنالیستانو همت، صداقت او دندې ته وفاداري ته زه سلام کوم چې په ډیرو سختو شرایطو کې وکولی سوی، یا هم دغه د اوس تاسې چې کوم سوالونه کوئ په کومه سټوډیو کې چې ناست یئ، دا یې دې معنا لري چې تاسې څومره وفادار یې خپل ملت، خپلو خلکو او خپل مسلک ته، ځکه د هر ژورنالیست لپاره تاسې که نړیواله رسنۍ واورئ یا دغه چې په افغانستان کې دوی دخیل دي چې یا د امن لپاره دوی ناری وي چې موږ افغانستان ته امن ورکوو، اول نوم یې د ژورنالیستانو ده بیا نور کسان. مګم دغه اوس چې کوم ژورنالیستان په افغانستان کې دي دغه د بهر تلو له چانسه چې استفاده نه کوي، دا د دې معنا لري چې دا څومره په وطن مین، په خپلو خلکو مین او غواړي چې د حکومت او د خلکو ترمنځه
پول واقعي نو لکس تر لګه پورې د امارت اسلامي کارمندانو ته یا د دوی مشرانو ته ښایي چې هغه خبریالان چې په افغانستان کې پاتې دي د هغو قدردانی وکړي، ځکه دوی ته وطن ګران ده. البته زه چې خبرې کوم زه په هغو قطار کې نه راځم چې هغه په وطن مین یادیږي، ځکه دغه پله ما ورانه کړې ده. زه په بل ملک یم، مګم کوم ژورنالیستان چې په افغانستان کې پاتې دي دا د قدردانۍ وړ دي، دا د وطن رښتینی سپایان دي چې باید قدردانۍ وسي. ستانکزای صاحب، د خبریالانو له کار یا له خبریالانو په ځانګړې توګه که ووایم، د حکومتونو یا نظامونو ویره څه ده؟ ولې دوی تل ویره لري؟ او یو ډول مخکې چې تاسو یاده کړه خبریالانو باندې بې اعتمادي شته. وګوره، که چیرې حکومت، هر حکومت، زه طالبان نه یادوم، غواړي چې د خلکو او د حکومت ترمنځ دغه د فاصلې واټن ختم سي، یوازینۍ وسیله یې ژورنالیستان دي چې د ژورنالیستانو په ذریعه باندې کولی سي چې دغه پول جوړ کړي. نو په خپله چې حکومت یا طالبان دغه ژورنالیزم چې د خلکو د حکومتونو ترمنځ پول یادیږي دا ورانوي، دا د دې په معنا باندې چې دوی یو دیکتاتوري حکومت غواړي، د خلکو رایه ته، د خلکو فکر ته عقیده نه لري، د خلکو فکر ته درنښت نه لري. نو د ژورنالیستانو توهین، د ژورنالیستانو دغه پول چې د خلکو د حکومت ترمنځ د دې ورانول، د دې معنا دي چې دوی د خلکو د حکومت ترمنځ فاصله پیدا کیږي، او کله چې د خلکو د حکومت ترمنځ فاصله پیدا سول هغه حکومتونه ډېر دوام نشي کولی، ځکه خلک ټول له منځه نشي تللی. خو حکومتونه ډېر محدود کسانو نه جوړ دي او دا له منځه تللی سي. یوازینۍ وسیله، بیا تکراروم، چې د دغه پول په جوړېدو چې ژورنالیستان او ژورنالیزم ده، که حکومت د ژورنالیستانو سته ستونزې د دوی مشکلات حل کړي، د دوی اندېښنې واوري او دوی ملاتړ وکړي، فکر کوم چې هغه ډېره مننه. لیکوال او آزاد ژورنالیست ښاغلی شرف الدین ستانکزی صاحب چې خپرونه کې مو ګډون کړی او په موضوع را سره بحث درلود، کور مدان.